ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربه. اوس تاسو په امر اړوند د مهمو خبرونو لنډیز. چارواکي وایي ایران ته د افغاني توکو صادرات 50% زیات شوي. د روان مریز کال په لومړۍ روبه کې د تیر کال د همدې مودې په پرتله د افغانستان ایران ته په صادراتو کې 50% زیاتوالی راغلی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي افغان سیاستوالو ته بلنه ورکړې ده چې د جولای په 14 په اسلام آباد کې په افغان سولې کنفرانس کې برخه واخلي. په ورته وخت کې سرچینو ویلي چې د افغانستان حکومت پاکستان ته د سیاستوالو پر ورتګ بندیز لګولی. په پاکستان کې د چارو یو شمېر شنونکي وایي چې په افغانستان کې د تاوتریخوالي د ازادېدو سره هممهاله ډیورین کرښې ته څیرمه پر پاکستاني پوځیانو هم بریدونه ډېر شوي دي، او که چېرته پاکستان د افغان جګړې له تازه کولو لاس په سر نه شي نو خپله به هم د دغه اور په لمبو کې واوسوځي. او چارواکي وایي حیرتان بندر ته د چینایي توکو سوداګریز محمول راورسېدل. افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې په روان لمریز کال کې حیرتان بندر ته د چینایي سوداګریزو توکو لومړنۍ محموله تېره ورځ راورسېدل.